بسم الله الرحمن الرحیم. په if else statement کې بیا موږ سره nested if else را درو. nested if else شوی normally if else statement کې موږ سره شوی if دلته موږ سره test expression وي دا نه بعد دا body وي کدا موږ سره fail شول نو دلته موږ سره څه وشي else چې کوم block وي هغه else block راشي. دلته موږ سره کا if د if او بیا else کې موږ سره دلته بیا further بل if وي. normally if else بیا دلته موږ سره if دا else if په نامه باندې شي دا سره combine شي. نو دلته چې else if شي نو که condition دوزه کې موږ سره بیا further یو test expression if for سره راغلو چې راغلو normally په else کې موږ سره test expression نه وي. په else if کې بیا موږ سره test expression وي. کدا test expression یې تاسو سره satisfy شو دا داسې په سیتا بار باندې شي لیکلی سي else if لیکلی شي test expression او په لاس کې به څه شی ولیکي په لاس کې به ولیکي else تا ته موضوعونه چې تله موضوع کې بیا ته ومه ووایې چې خوله مه وچه ده لږ اوبه راوړه. دغه به یوه خبره دې شپېرې کې بیا یې دماغ وله کوزه شي. وخته چې څرنګې راغله ورته ومې چې بل یو کارم ما که ما ګاډی سباهي کې نه سټارټېدو زه پیدل راغلی وم ور لږ تیز راغلی وم نو بس خوله مې بیخي وچوم او چې د یخې اوبه مری مې خراب وه چې ویې څښم نور هم زیاتېږي لږ اوبه ګرمې کړې یو ګیلاس اوبه راوړه راووتو پسې چې ښځې راوړم یوه ګنټه یې وشوه اوس یې چې رانه هېر شوي دي. نو دا موږ دلته په اولنۍ کې کوډ کې څه شی لیکلی دی دلته موږ د جنرل سینټیکس لیکلی دی څه شي والا د اف ایلس والا. دلته به اوس پروګرامینګ اگزامپل په ترو باندې وکړو. موږ څه شی ورکړی دی ویریبل ډیکلریشن هم کړی دی انیشلایزیشن هم کړی سټیټیک انیشلایزیشن هم کړی مختلف نیچرز د انټیجر ټایپ یا د مختلف ویلیوز پکې موږ ورکړي دي. اوس موږ په دغه کې څه شی ګورو په دغه ویلیو کې لارجیسټ ګورو. نو پهله موږ څه شی کړی یو اف سټیټمنټ هم ورکړی چې که دا ا ویلیو دا ګریټر وي د شي نه د بي نه ورسره بیا موږ اینډ اپریټر ورکړی دی. دلته به مطلب یا ټرو راشي یا به فالز راشي. مطلب دا چې دا ا ګریټر وي نو دواړو سایډو ته چې کوم د ایکسپریشن دی د ریلیشنل اپریشن چې موږ استعمال کړی دا به دواړه ټرو وي هغه نه بعد به د لاندې سی اوټ سټیټمنټ رن کېږي. که یو پکې فالس شولم دا به نه رن کېږي نیکسټ له به لاړ شي. فار ایگزامپل دلته که موږ ا وکړو ا څه شی دی د دغه ځای کې چې موږ کومه ډیټا ورکړې ده ا کې څه شی دی 15 دی په بي کې څه شی دی 25 دی. نو دلته دا پهله سټیټمنټ چې فالس شولو اټ مین چې دا به ډایرکټ چېرته لاړ شي else if له به لاړ شي. په else if کې موږ لیکلي چې که دا بي ویلیو دا ګریټر وي د ا نه نو بي ویلیو د ا نه ګریټر ده کنډیشن ګوره بي کې 25 ده او په ا کې څه شی ده 15 ده 25 is greater than 15 کنډیشن ټرو شولو په دغه یوه کنډیشن دا ډیسیژن نه اخلي دواړه ګوري. دلته موږ بیا اینډ اپریټر استعمال کړی بي ویلیو چې کومه دا ګریټر ده سی نه نو که موږ وګورو بي ویلیو سی نه ګریټر ده نو دلته به موږ سره څه شی راشي دا لارجسټ شی دی او په لاست کې چې ایم نه وي او بیم نه وي نو څه شی پاتې شولو بس ایلس کې دا به موږ سره سی ویلیو وي. زه به راشم د پروګرام به دغه ځای نه کمپایل کړم کمپایل مې کړلو کمپایلیشن نه بعد به زه څه شی وکړم دا به زه رن کړم چې رن مې کړو نو ما سره لارجسټ چې کومه ما سره فی الحال ډیټا دا څه شی دی بي لارجسټ دی دا ویلیو به زه چینج کړم. فار ایگزامپل دغه نه ما څه شی جوړ کړلو دغه نه ما 50 جوړ کړلو دا به زه کمپایل کړم کمپایل مې کړلو کمپایلیشن کې ما سره څه مسله کې نشته صرف ویلیو مې چینج کړله رن مې کړلو څه شی ګریټر شولو موږ سره اولنی ټیسټ ایکسپریشن ګوره دوزه کې چې ا ګریټر ده بي نه نو 50 ګریټر دی شي نه 25 نه دا کنډیشن ټرو شو دلته به راشي 50 ګریټر دی 10 نه ټرو شولو چې ټرو شو نو دلته به د لاندې سره ټیسټ کېږي نه نو ما سره به ډایرکټ شی وکړي. زه به دا ویلیو دا مې 100 کړله چې 100 مې کړه اوس څه شو سی ګریټر شولو دلته موږ لیکلي چې ا ګریټر دی بي نه دا کنډیشن خو ټرو شولو ټرو شو که نه ا کې 50 دی او په بي کې څه 25 دی بیا څه شی چې ا ګریټر دی سی نه نو دغه کې فالس شو چې فالس شو دلته به راشي بي ګریټر دی شي نه ا نه فالس چې فالس شو به ډایرکټ په چېرته راشي دا به زه راشم دغه ځای نه به کمپایل کړم کمپایل مې کړلو کمپایلیشن نه بعد به زه څه شی وکړم دا به زه رن کړم چې رن مې کړو نو ما سره چې کوم ایل سټیټمنټ دی ایل سټیټمنټ ایگزیکیوټ شو چې سی یې موږ سره ګریټر دی. یو نیکسټ ایگزامپل به وکړو دلته موږ سره څه شی دی په اف ایلس باندې یو رن ټایم باندې تاسو اخیستی شو او ډاینامیکلی مطلب او سټیټیک یې اخیستی شو. دلته موږ سټیټیکلی یو کریکټر ټایپ ویریبل اخیستی
دا مونږ ګورو چې دا مونږ سره واول دی که واول نه دی نو 𝐴𝐸𝐼 او یو دا مونږ سره په انګلیش کې څه واول دي که دا سمال وي او که دا کیپیټل وي دا واول وي نو دلته مونږ په اف سټیټمنټ کې څه ورکړی دا چې څومره مطلب دا سی ایچ کې څه دی input کریکټر دی دا مونږ کمپیریزن کړی د څه شي سره د کریکټر ټایپ ویریبل سره چې کدا ای وی آر کدا مونږ سره ای وی آر وړه کدا مونږ سره آی وی یا مونږ سره او وی یا یو وی دا خو سمال شول په دغه کې مونږ آر څه ورکړی آر هم ځکه ورکړی چې په دغو کې چې هر یو وي په دا مونږ سره واول دی که اینډ په ټیم کې وي چې دواړه کمپلسري وي نو په یوه ټیم کې خو دا ټول نشي کېدی یو به وي او که یو هم نه و نو دا به ډیفالټ مونږ سره څه وي مونږ سره کانسوننټ وي زه به راشم دوزه نه دا به کمپایل کم کمپایلیشن کې به زه څه وکړم دا به زه رن کړم چې رن مو کړو نو دی مونږ سره میچ کوم ځای کې وخوړو په دا دویم چې کوم کمپیریزن دی ګوره دا ای دلته مونږ سره په سی ایچ کې څه ای دی ای دا برابر دی د ای نه دی برابر چې نه دی برابر نو دغه دویم سټیټمنټ له راغلو چې دا ای مونږ سره برابر دی د ای نو برابر شولو چې برابر شولو نو دا به مونږ سره څه دا نور کمپیریزن نه کی ډایرکټ په مونږ سره څه شي ځکه چې په یو ټیم کې زه که دا ډاینامیک کم زه به دلته سیمی کالن او فارورډ سلیش په وکړم دلته به راشم سی اوټ په سی اوټ کې به ولیکم چې انټر اني کریکټر په سی ان باندې به زه څه وکړم دا کریکټر به ګیټ کم دا به واخلم کمپایل به کم کمپایلیشن نه بعد به زه څه وکړم دا به زه رن کم رن مکړو ما فار ایگزامپل جی انټر کړلو چې انټر مکړو دا څه شولو په دا چې څومره مونږ دا کمپیریزن کړی او پخ کې د یوه سره میچ نه شولو چې میچ نه شو نو دا مونږ سره کانسوننټ شولو فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو ما کیپیټل ای ورکړله انټر مکړله نو کیپیټل ای ورته میچ شوله چې میچ شوله نو کله چې تاسو کوم قسم کریکټر هم ورکوو کمپیریزن به کی که میچ شو خو هغه لاندې چې کوم سټیټمنټ یا به ایگزیکیوټ کی ورنه چې کوم د ایل سټیټمنټ وي هغه د ایل سټیټمنټ به ایگزیکیوټ کی خدا مونږ سره یو بل پروګرام دی چې په دغه کې مونږ نیسټډ اف ایلس استعمال کړی دی مونږ څه وکړو انټر اني چوایس دا ډاینامیکلی مخستی شي مونږ څه ورکړی دا چوایس له یو نمبر ورکړی 2 بیا دلته کمپیریزن دی که په دغه چوایس ویریبل کې ډیټا د 1 برابري نو څه وکړه سټارټ گیم که دا مونږ سره څه وي د 2 برابري سیټینګ له لاړ شه که دا 3 برابري نو دا څه وکړه ایگزیټ او په لاست کې مونږ سره څه ډیفالټ انویلډ چوایس که دغه نه علاوه کوم چوایس مطلب 1 2 3 دغه نه علاوه بل ویلیو انټر کړل ته ډاینامیک وي نو تاسو سره کوم د لاست سټیټمنټ دی دا به سره ایگزیکیوټ کیږي زه به راشم دا به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد چې زه دا رن کم نو دا ما سره کوم یو کوډ ایگزیکیوټ شولو چې کوم چوایس موږ سره میچ شولو نو میچ کوم یو شولو دا دویم نمبر میچ شولو دلته به زه دا ډاینامیک کم فار ایگزامپل دلته زه راغلم په سی اوټ باندې ما څه وکړلو انټر any choice دلته به په سی ان باندې زه څه وکم په سی ان باندې ما په د چوایس ویریبل کې ډیټا انپوټ کړله چې کله ډیټا انپوټ کما بلاندې کمپیریزن وکي کمپیریزن کې چې کوم سره میچ شو اب ویر کې کوم میچ نشو ډیفالټ چې کوم ایل سټیټمنټ ته برن کی فار ایگزامپل دلته ما فور انټر کړله چې انټر پس یو هغه نو چې دا انویلډ چوایس ته دا چوایس تاسو زیاتاله شو مختلف قسم نورم کې راوستای شو بل لاست ایگزامپل ګورو نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې وکسو موږ سره دا اف یو ایگزامپل دی په سٹارټ کې په کار خو بهرحال دلته ما پروګرامونه ډیر لیکلي د ټایم د کمی د وجه نه دلته به کمپوز کې ټایم ډیر اخلي نو دا موږ څه دی ز سټیټیک ما خستای شل زه به دا ډاینامیک زه به دلته ولیکم سی اوټ انټر any number اوس دا نمبر چې زه کوم انټر کام دا موږ سره ریکوایرډ شي دا موږ سره ریکوایرډ دی پازیټیو که پازیټیو وي نو دلته ما سره زه څه اپریشن هم پکړای شم ما میسج ورکړو که نیگیټیو وي نو دا به څه کی دا به موږ سره دا کمپیریزن به بیا موږ سره نه کی دا لاندې کوم سټیټمنټ دا به نه رن کوي دا زه نه مرن کړو چې رن مکړو ما اولنۍ چې کو -10 مې ورکړو چې انټر مکړلو دا چې کوم د اف بلاک ته اف بلاک رن نه کړلو که زه راشم دا زه نه زه دا رن کم بیا او زه دا له 10 ورکم چې انټر مکړو دا نمبر یې موږ سره څه نور به ان شاء الله په دغه کې څومره اگزامپلز دي په درې څلور قسمه نور په یوز کیسز شته اب ان شاء الله په نیکست کلاس کې بیا وکړو